كم خواهشات زمان كم خواهشات استاسو دا طول ناغا صرف دانو چرا كلا دروانش زمان خواهشات خو بیا دا كلا دروانه دونه دا پس کن نن استاسو نتا پوس کن خپل خور و خپل اختیار دا باچا خان بابا نارو نن ستاسو دا تپوس کو کیله خود در نروک شوا خو آیا اختیار تاستا ملو شو که ملو نشو ننم دا بار خلق را روان دی ستاسو دا غرون و دولتونو پسی ایدت وندو لک پا کلو غوگونو دا ما خبر آره که زدر تا تخپل زاد تا پارا یو خبر کم ستاسو دا پا خودی قسمی جرا سر قدم وانلی خو که خبر ستاسوی خبر استاسو د دې بچوي او خبر د دې د خلې د نوړی وي نو په ما چې څونه حق دې دونه په تاسو ټولو دې را سره به په شریکه بیا پاسه او دا حق باندې بچو د ګوتی نن د پنجاب نه خلک را خطا دې سکه په ممندو کې قانون دې ډېر ښکلي ښکلي قانون دې زو دا غې ټیکاجو د کروڑونو روپو ټیکه به په زرګونو والي ستا به پکې په لس روپۍ په پنځلس روپۍ یو دیاړي مار نوکر شي تا ته به زه ستا حالات ښه شو زما دیاړي ماري نه ده په کار زما چې کوم دولت ته زما په خپل دولت باندې خپل اختیار په کار دی دا جنګ خو به انشاءالله وکړو دا جنګ خو به که خیر وي نن تاسو ثابته کړه چې دا جنګ ګټو دا د دې دواړو ځوانانو نه خو دې نه پس بیا دویم جنګ هغه دی هغې ته به را سره ملا تاړی د دې پښتنو د بچو د خولې نوړی پسې به زه روځم سړک ته او امید به مې دی چې تاسو به را سره ټول روځئ سړکونو ته موږ د خپل بچي د خولې نوړی په هېڅ قیمت د بل بچي ته نه پرېږدو زما بچی دې ته لوګي مري زما بچی دې ترتکی وي ام د هغې بچي د خولې په نوړی دی د نورو صوبو بچي پړسیږي او سربېږي جنګ بنیادي طور دقه دی